بسم الله الرحمن الرحيم. وقد تكون للتعليل نحو قوله تعالى إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل. دانن د حروف جراش د با دریم معنا دو د سببیات دوی معنی په دغه نمخشه تیری دی. یوا معنا دو د الصاق معنا دو اتصال پیوستدل د یو شي سره د بل شي پیوستدل. کدا مثالی نه تر شوی وي چې نحو به داء उसे बीमारी लाहिक हो गई है. دا د الصاق حقیقی مثال و یا الصاق مجازی و، یعنی حقیقتا دو شاینا سره شاخ نوی. اغه مثالی در و مررتو بزیدن چې د مو مرور وش د مو گذر وش تیردل میں وشل زید، یعنی داسې زوی چې ازوی زید تا ورنژدیو. با په الصاق شه د پهلا معنا چې دو دغه الصاق حقیقی د دوامو معنا چې دو مررتو بزیدن دغه شه د بعد الصاق معنا مجازی معنا دو. با دوامو معنا وا استغانات پورا استغانات مدد غشتل توی لکه کلام دا کلم سره ته مدد غوړې د لیکلې پچاره شه. مثالی ورکړه دا کتاب تو بل کلمه چې مو کتابات وک لیکل میں وکړل په کلم سره. بعد استغانت معنا وکاوه سره مو لیکل وکړل په کلم سره. کیم لفظ په پښتو ترجمه شه سره. اردو ترجمه یې زکاو کتاب تو بل کلمه میں نے قلم سے لکھا. د با حرف جر میں سمانا وکړه په اردو شه سے میں نے قلم سے لکھا. دغه شی دغه به په فارسی شه ډېر ارسي. په فارسی شوا د دغه با دغه معنی وی چې د کیمه مشتو سه په شرخه می اتمل شوی. فارسی شوا کلا با ورغلی او اغزوی شوی دای چې جار ون ورکای عمل ون کای نراوی معنا دغه وی لیاوی د الصاق معنا وی لیاوی معنا د استغانات وی و لیکلا وی دغه غوندې شي. نن بیا دریمه معنا د باکای مخشه ادوی معنی شه خلی لاند سره لیکلی وی چې پہلا معنا شه الباء للالصاق دوامه شه به خلی سره لیکل ولل استغانت. نن یلش کی تفصیل سره لیکلا دا دریمه معنا شه. وقد تكون للتعليل وکلا کلا وی با د پورا د تعلیل سببیت. علل يعلل تعلیل باب تفعیل دا معنا دو سبب جوړیدل، یعنی د با مدخول سبب جوړ شي د با د مقابل د پورا. مدخول پیژنی مدخول تشتوی با په داخله سي یا مجرور تا د با چې داخله جی با دغه ته داخل وی او چا کیم اسم بند دو داخلای اغه ته مدخول وی. داخل و مدخول دا اصطلاحات تی دغه ځکه ذهن شکشنایه و ترکیب شه به میشتو سه جار مجرور یدای کنه، یعنی دغه مجرور د باچ دا دغه مدخول دی باوی ایس د بعد سببیات معنا وسرانګي، یعنی د با مدخول و د بعد مقابل د پورا سبب وی لیا د با مباد یہ ته شایدا هغه مدخول لکنه چې پاکیم اسم بند دو داخله دو لکه دغه مثال شه اتخاذ به اتخاذ دی کنه حمزه وصل پر ګراو شوی د باب افتعال ولا نو به اتخاذ اس با چې په داخله دو د با مباد ته شایدا اتخاذ دا د با مباد و سبب وی د بعد مقابل د پورا. درې معنی میں توکر لکسا په تعلیل شه بعد سببیت ته پورا د با مدخول و د با د مقابل د پورا سبب وی
یا با الفاظ دیگر مجرور د باوی د ماقبل د پورا سبب وی یا ما بعد د با ما بعد د با تشایدا دغه اتخاذ مصدر ده کنه ما بعد د باوی د ماقبل د پورا سبب وی ماقبل تشایدا ظلمتم انفسکم اما قبل سے چکیم فعل ذکر دا ظلمتم ترجمه ته غوږون سی وقد تكونو للتعلیل کلا کلا وی تشای وی با تكونو شوی ضمیر وی هيا او راجع وی با تا کلا کلا وی حرف با د پورا د تعلیل معنی میں توکل سببیت نحو قوله تعالی لکا دا قول دی اللہ تعالی انکم بشکا تو سے ظلمتم ظلم میں وکو انفسکم پخپل زونے انفس مضاف کم مضاف الیہ باتخاذکم العجلہ بسبب دینیولے اتخذ یتخذ اتخاذا باب افتعال مصدر دلغا نیولے تویی پکڑنا اتخاذ منا پکڑنا دام هر لفظ معنا چې کیم مشتو ست په سبق شه تیر شي د عربي لفظ هر لفظ معنا وز دکایي چې په معنا پین شي مونږه پتا کوي بیا خدا سے نه چې په پین وې وته په خلاصه ایمانداری سره پکیم ټکی چې پین وستا زوی بار د تشاو په سبب د نیولې د توسه خسیلارا مشاعره واقعیا دوکنه چې موسی علی السلام ته الله پاک تورات ورکو یا موسی علی السلام لوړ د قوم شه هارون علیه السلام پوته شو بیا ایغ قوم شه سامری یو زرګار وو به ایغ سای جوړ کو بیا ایغ سیتا د جبرائیل علیه السلام د وس په د پښه د مانډه خوره ورچولې وی بیا ایغ سی د خوره په برکت سره الکه اواز یا کو به دی د بنی اسرائیل په دغشي سره گمراه شل چې اوی دا خو خدای دا سامری وته چې دا ته خدای دا د عبادت کوي به دی مشرکون شل بیا موسی علی السلام چیرته بیا هغه ډیر خفاو بیا هارون علی السلام سره دای اقتدای په قهر وو په ژیره په سار باندې ونیو به هغه متوجه چې مخبل کوشش کړه دا خو دی نه مانه کېدل نو زه پر شه بواسم نو الله تعالی بنی اسرائیل ته دغه واقعي شی چې کیم یغه دا د هغه ذکر ده الله تعالی او ته فرمایي چې بشکا تو سه بنی اسرائیل ظلم کو په خپل زونه په سبب د نیول د توسخ سیلارا خدای په تشنی ولاو په خدای عبادت یو تا کو کنه نو شرک یو کو کنه یعنی په سبب د شرک اس د شرک په سبب باندې ابانا مقابل تشایدا ظلمتم انفسکم په خپل زونه می ظلم کو ظلم نس مراد ده په دنیا ش الله پاک دی په عذاب سے مبتلا کړل ملعون کړل او په آخرت سے مطلب دا چې د کفار خپل زوی دا ایک زوی ته ورسی جهنم الله پاک ته مشتو سے نه پامان کو خدای مې دا جنتی نه نصیب کو ترکیب ته غوړون سی دا واو مشتو سے استنافیہ اخلی قد برای تقلیل تکونو فعل ناقص الباء باء میز مقدر پر سے اخلی وقد تکون الباء ثابتة للتعلیل تقدیر دے عبارت وی داسې شي به په دغه جمله شه اسم و خبر دواړه پیراشي وقد تكون الباء ثابتة كمذكر و به ثابتن متيصله ظرف مستقر می جوړل روبوسی د جار مجرور دی دغه متعلق کول د پرمشته د ظرف مستقر ضرورت تا نو ثابتون می جوړ توبوسی كمذكر و او حروف چې سمره دی حروف تهاجی هغه غون مؤنث دي نو میجو د چونکه د با ذکر لګیا دا تکونو فعل ناقص ته پر البا او اسم دا نو چې د سرنگ اسم وی یعنی مبتدا خبر شه د تذکیر و تانیث را مناسبت ضروری ده تو سویلی دی نحو امیر شه چې مبتدا مذکر وی خبر و مذکر وی چې مبتدا مؤنث وی خبر و مذکر وی دا هغه مبتدا خبر دی خو فعل ناقص په داخل شو دا
نو تکون الباء تکونو فعل ناقص الباء اسم د تکونو او للتعلیل د پر جار مجرور د متعلق کول د پر امیر ظرف مستقر تو بوسی ثابتتن بجای ثابتن ثابتتن د مذکر صیغه او ثابتتن میر د نصب په صورت شو خلی ثابتتن ینو یی کنا ثابتتن دا محل د نصب دا اتکونو اسم مرفوع وی و خبر یې منصوب وی نو ثابتتن للتعلیل بیا ورته اونسی قد حرف تکلیل در مضارع تکونو فعل ناقص فعل مضارع معلوم صیغہ واحد مؤنث غائب الباء اسم دے تکونو ثابتتن للتعلیل ثابتتن صیغہ دے اسم فاعل هي ضمیر یہ فاعل للتعلیل جار مجرور دا متعلق شي په ثابتتن پر ثابتتن صيغه د اسم فاعل سره د خپل ضمیر فاعل چې هيا مې پښه وخستو و سره د خپل متعلق دا شبه جمله خبر د تکونو سره د خپل اسم و سره د خبر جمله فعلیه خبریه پیشلو وستا کبیات تا وکړو نحو مضاف قول مصدر مضاف ہی ضمیر راجع بطرف اللہ مضاف الیہ قول مصدر مضاف ہی ضمیر مضاف الیہ و ذوالحال ویلی چې دل تعالی ورسته جمله فعلیه راوندو تعالی فعل دا باب تفاعلنا تفاعل يتفاعل تفاعلا تفاعل خدا ناقص تا نوزو کالش کی بلکہ سبلی درشی تعالی فعل ماضی معلوم صیغہ واحد مذکر غائب هو ضمیر فاعل تعالی فعل سره د خپل ضمیر فاعل دا جمله فعلیه خبریه حال د ذوالحال نه حال سره د ذوالحال دا فاعل د قول مصدر دا هی ضمیر نه پهلا فاعل نه جوړاوه ٹھیک شلا هی ضمیر چې پهلا د قول مصدر مضافیت کې به اغه بعد هی ضمیر مضاف الیه ذوالحال ذوالحال وې زګای دا چې دلوي تعالی نه حال او ته جوړاوه او بیا وې حال سره چې د ذوالحال غاټشي به دغه نه فاعل مضاف الیه د قول مصدر ان حرف مشبہ بالفعل کم اسم د ان محلا منصوب حرف مشبہ بالفعل اسم سشایوی ناسب اسمند و رافع در خبر زد ما ولا محلا منصوب شا دا اسم د ان شو اس په باقی جمله سے میجوے خبر د ان جوړای ظلمتم ظلما ظلما ظلمو فعل ماضی معلوم صیغہ جمع مذکر حاضر انفسا مضاف کم مضاف الیہ دا مفعول به با حرف جار اتخاذ مصدر مضاف کم ضمیر فاعل مضاف الیہ العجلہ مفعول به اتخاذ مصدر مضاف سرد فاعل مضاف الیہ و سرد خپل مفعول به دا مجرور د با جار مجرور و متعلق کئی میز په ظرف لغو پر ظلمتم فعل پر کیم زویشی چې فعل یا شبه فعل موجود وی بیا هغه ظرف لغو بلی چې موجود نه فعل یا شبه فعل به اغزویشی جار مجرور متعلق اول د پر ظرف مستقر رو بوسی میروتا دوغدیش ظرف لغو موجود ده نو ظلمتم پر و جار مجرور متعلق کی ظلمتم
فعل سره د فاعل سره د خپل مفعول به سره د خپل متعلق جمله فعلیه خبریه خبر د ان سره د اسم سره د خبر جمله اسمیه خبریه مقوله جمله اسمیه خبریه مقوله ویل چې قوله تعالی د قوله تعالی د په ترکیب شه بیا په اخر شه دغه نه قول جوړیږي قول مضاف مصدر مضاف هی ضمیر مضاف الیه ذل حال تعالی فعل ماضی سره د خپل فاعل جمله فعلیه خبریه حال د هی ضمیر ذل حال د پورا حال سره د ذل حال دا مضاف الیه فاعل شه د قول مصدر سره د خپل مضاف الیه فاعل دا قول شو اس انکم ظلمتم انفسکم دا جمله چې سم راشلا دغه مقوله شلا اس قول یعنی قوله تعالی دغه نمیش قول جوړ کو قول سره د مقوله دا مضاف الیه شه د نحو ٹھیک شلا او نحو مضاف سره د خپل مضاف الیه دا به بیا خبر شه د مبتدا محذوف مثاله یا مفعول به د اعنی فعل مقدر اچھا یو یدا ترکیب شو بل قوله تعالی دغه نمیش قول جوړ کو کنه ها دغه نه میج قول جوړ کو او قول د پر یو فاعل یاوی کنه نو قول سره د خپل فاعل الہی تعالی دا او با الفاظ دیگر قول سره د خپل قائل او سره د خپل مقوله دا ټوله جمله شله د ان نه بعد ان چې سمرا دی ان حروف مشبہ بالفعل چې سمرا دی د شپږ سره دا چې په ادغه مدخول چې وی د خپل مدخول د مفرد په معنا شه اربدال کو یعنی د عمل شپږ سره حروف مشبہ بالفعل کوي چې دغه خپل جمله د مفرد په تعویل شه بداله کو اس قول مصدر د پر فاعل موجود ده نو دغه مقوله چې دغه بنده بمیج په تعویل د مفرد سره په سبب د ان دغه نمیج مفعول به جوړای نو قول مصدر مضاف سره د خپل فاعل او سره د مفعول به شبه جمله بشي شبه جمله دا مضاف الیه د نحو مضاف بیا نحو مضاف سره د مضاف الیه دغه خبر د مبتدا محذوف مثاله لیا مفعول به د اعنی فعل مقدر